خون کې سيختن طالب پنامه ګران زکهونکو سلام خورا غلست خو دې وکړي چې تاسو ټول غو جوړ وسي او خپل درسونه په منظم او دقیق شکل باندې تعقیب کړئ زکهونکو تاسو خیاستي خا شکر چې تاسو هم روغ او جوړي نو چمتوی چنننلوس پهلکو ګران زکهونکو مننن د ورم ټولګي د فزیک مضمونولو چه څنګه ننننلوس ونواندای ستړي یا نه فنننایلوست کې موږ د سترګو په اړه معلومات ترلاسه کوو خو مهګلې د چلار شو او ننننایلوست په یلکرو یو لاندکټنه په تیرلوست کوو دا چې په تیرې درسې جلسې کې موږ څه شیل وستو زکهونکو کثیر استاسو پیادوي په تیرې درسې جلسې کې موږ د ادسیو د مشخصات په اړه ولول وستل دا چې کوم مشخصات په مقعر ادسی کې او هم د رنګ موحدب ادسی کې موجود څر بهر پر دې د ادسیو مهراق پیدا کول مهمه ولول وسل دا چې سټول کولې شو د ادسیو مهراق پیدا کړو نو درته حق موضوع ته په تیر درسي جلسه کې موږ ولول وسل او ستوګر نو تاسو په تیر لاس کې کوم پوښتنه نه لرئ څه کول کو نه نو استاذ دې خر یعنی تاسو د تیر لاس موضوع په سمته کې ذکرې نه چې په تیر لاس کې کوم پوښتنه نه لرئ وسپن نه نیلو واسبانه خبرې کو که تم لا تھرله پارا د بیګوم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نې تړې کی کاګي تر سوزمنګ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولري او له هغوس څخه برخمن شي تر اوسه کوونکو ته تل پشان مونږ پنن نېلوست کې د لوست نو خلرو چې مونږ د نن نېلوست مو حده چي سترګو کې کوم اېبونر امې ستکه گی او سربېره پر دې مایکروسکوپ سړاول یا وسیله په دمو ساطع په خپل بپنې نه نیلو سکم خبرې کو لکه څنګه چې تاسو به هیڅ د کونکو مونږ د نورو هوا سو په پړتلا لیدو هیڅ په واستہ همدغه چاپیریال خپل کولې شوګور یعنی همدغه سترګې زمونږ بدن هغه غړای دی چې د هغه په واستہ مونږ د چاپیریال خایستونه خپل اغانی لريوالې نشډېوالې همدارنګه د جسمونو لویوالې او کوچنیوالې د سترګو په وسیله لیدلې شو سربیره پردې زموږ سترګې دیو د دوربین په شان هم عمل کوي یعنی موږ د دې په واستکه ولې شو ډیر لريشانه وګ لکه څنګه چې دوربین عدسې لري زموږ سترګې هم په خپل په جوړښت کې سربیره پر نو 9000 روان او ځاو باندې بان محدبه عدسې هم لري چې د نورو رنګ په کې انکسار کوي یا هم ماتي کوي تاسو تصور وکړئ چې د یو روحانه محيط څخه په ناسا پیډ ول تاسو یو تیاره محيط تلاشي مثلا تاسو بیرون تا ته ولاړ یاست پر اورا ورځ کې تاسو بیرون تاسو خو یو دفه باندې تاسو داخل شي یو تیاره او تور ترګمه کوټیته تر یو سوشي په پورې تاسو نشي ښه ولې اژسام یا همغه شائن چې په هغه خونې یا کوټه کې موجود دي و ګوري هرغه مهال چې د انسان سترګې په اورو خانه موهید کید بیلګې په توګه زدا کوونکو د لمر ګډور او د لمر د وڑانګو په مقابل کې واقع شي او هغه سره یا عادت کړی وي سترګو د کسي قطر کوڅ نه کیږي هم د زمنګ د مردومه کې شې مې ازمنګ د سترګې کسي د قطر اندازې کوڅ نه کیږي او سترګو ته د ډیر نور دو داخلي دو مخانې شي اما د شپې له خو او یا هم پیوټي راز کی د دې لپاره چې مونږ خو کولای شو هم دغه شیا میا هم دغه څوم چې مونږ په چارچاپېره کې موجود دي دا وینو د سترګو د کیس قطر لوييږي چې لا ډیر زموږ سترګو ته یعنی په زیات اندازه نور زموږ سترګو ته وارت شي ترڅو مونږ د دې قابلیت پیدا کړو ترڅو هم دغه څومیا شأن وګورو نور د کسلې تېریدو څخه ورسته د سترګې په ادسيه باندې لګيږي یعنی زمونږ په سترګو کې محتبه ادسيه موجوده کله چې همدغه نور د سترګې لکسي څخه اور ورکړا په ادسيه باندې لګيږي او د سترګې ادسيه هم شفاف او حساسه ده چې د جسم واټن د لريوال یا نشټیوالې لپاره بل ده هغه ډبلواله او ډبلواله کوچنۍ او یا غټيږي یعنی هم دغه د سترګو د ادسی انداز یا ډبلي یا هم نازکۍ او په نتیجه کې تصویر د سترګې د شبکې پر مخ معکوس تشکيليږي دغه موضوع منګلوستو واستکوون کو چې هم دغه تصویر چې کلمنګ ګورو د زمنګ په سترګو کې په معکوس شکل باندې تشکيليږي چې بیا د اعصاب ته انتقال کوي اعصاب او طالبات انتقال کوي اولته بیا دا کوم شی چې په دروست او اقی شکل سره وکړي د سترګې شبکیه ډیر شمیر اسبي تصویر اږستونکي حجره لري د سترګې د ادسې په شبکیه باندې ځدکونکو تشکیل شوه تصویر د لیدلو د اسب په واسطه مارکر ترلاسه کوي او د موجود لیدلو په مرکز کې تصویر بیرته سره ستدر کیږي او موږ د اسامه د لیدلو قدرت پیدا کوو یعنی هم دغه جسم ته چې موږ وکټل ځکونکو تاسو د مارکر په نظر کېونی سه کله چې موږ دغه مارکر ته ګورو د مارکر تصویر زموږ د ادسې سترګو د ادسې مشاته په ماکوس چیکلر سره داسویر تشکيليي خو کله چې همدغه تصویر د لیدلو د عصب په واسطه مغز ته انتقال وکړي او مغز کې د لیدلو په قسمت کې دبیرته پرسته شکل سره درکيږي به هغه وخت مونږ کولای شو همدغه جسم پرسته شکل سره وګورو نو په دې شکل سره به مونږ کولای شو همدغه اجسام وګورو تاسو راځو د سترګو ته آيبونه په حق لخبرې کوو دا چې کوم آيبونه امکان لري زموږ سترګو کې راځمه استشي لکه څنګه چې د کوون کوډ د لوست بلومړی برخه کې وویل چې د سترګې د ادستي ډابلواله د جسمونو د واټن لمخي چې کیږي دلته واقعي کیږي يعني يا د ډبلواله نری کیږي او يا هم ډبلي کیږي تر څو موږ وکول شو د سترګې د شبکې پر مخ هم د تصویر چې دا تشکيليږي يا د جسم تصویر چې تشکيليږي دا وګورو خو کله کله د سترګې اده سی خپل هم د خاصيات لاسو ورکوي يعني خپل هم د ډبل کېدل او نری کېدل لاسو ورکوي بیا نو مختلف ایبنظم مستر ګټرام ایست کېګم مثلا زم خلک هغه جسمونه چې له هغه څخه لري واقع دي خو واضح ویني کله چې نږدې استم په وځه حد سره نوینی دغه خلک لري دونکې سترګې لري مثلا زکه ون کو تاسو دغه مارکر په نظر کې ونیسې کله چې دغه مارکر لري واقعي مونږ کولای شو دا په وځه حته گو تو کو ګورو خو کله چې دا مونږ ته نږدې واقعي شي به موږ دا نه شو کولای چې وګورو نو مون یا هم کوم اشخاص چې هم دغه سنځ سره مختی دغه خلکو تویل کیږي چې دوی لري دونکې سترګې لري یعنی کولای شي چې لري تاسو ما ګوري خو چکوله نږدې اټسام وګوري بل ډول یې هغه خلق دی چې هر اټسام چې دوی ته نږدې دي دغه اټسام بیا روخانه او واسي ګوري خو کچیر هم دغه اټسام لو دوی سره واقع شي بیا دوی نه کولای هم دغه اټسام په وضاحت سره وګوري نو دغه خلق ته یا همدغه اشخاص ته بیا څه شو چې کیږي د کوونکو دغه فرات نږدې لرونکې سترګې لري یعنی هغه اټسام چې دوی ته نږدې دي کولای شي وګوري سر베ره پر دی ک سترګي ونشې کاولې چلرې او یا هم نږدې شېن په وازه او روخانه ډول وګوري یعنی د درې ماډل د ستکوونکو چې شخص نشې کاولې نه نږدې شېن وګوري او هم نلري شېن وګوري یعنی په روخانه شکل سره نشې کاولې هم د اټسامیا شېن وګوري دا د ول سترګي ايب لري چې دا د ايبونه د سترګي د ادسي او یا هم د سترګي د شبکې سره تړول دي لکه څنګه چې ستکوونکو وم وایل نګدې له دونکو سترګو کې تصویر د سترګو د شبکې په مخ ته تشکیليږي نو لدې کابل سترګو ډاکټران د دا غوښخا سو ته هغه نه کو سپارښتنه کوي چې د کوم ډول د سیوټر لودن کوي د موقا ار ا داسيو درلو دنکی ترسو د همدغه عینکو په واسطه دوی وکولې شي د لری اجسامو تصویر چې شبکې مخته تشکيلېږي په شبکې باندې دا تشکيل شي او په نتیجه کې سړی وکولې شي یا همدغه شخص وکولې شي دغه اجسام یا دغه شی په وځاحت سره وګوري خو بل ډول مچو ولز د کوونکو هغه خلک چې لری لیدونکی سترګې لري د جسمونو تصویر نږدې او د سترګې شبکې ترشاع تشکيلي کې چې په دې صورت کې بیا هم ډاکټران دغه شخصو تائنه کې ورکووي خو دغه شخصو تاهغه اينه کې ورکووي چې د محدب عدسيو د لرودون کې ترسو د جسمونو تصویر د شبکې پر شا کې تشکيلي د شبکې مختدا تشکیل شي او په نتیجه کې دغه شخص وکول شي چې نږدې اسام هم په وضوحت سره وګوري نو په دې شکل سره ستكون کو کچیر شخص نشدلی دونک سترګي ولري بیا هم د اينه کې ورکول کیږي خو کچیر شخص لري دونک سترګي ولري بیا هم د اينه کې ورکول کیږي نو کچیر موږ په خلاصه شکل سره وې واست کوونکو کله چې د سترګي عدسې ونه شي کولای د اجسامو تصویر د سترګي په شبکې باندې هم د اجسامو تصویر تشکیل کړی زده کوونکو دلته دوه امکانات موجودي لومړی امکان يته دا چې تصویر د سترګې د شبکې په مقابل کې تشکيلږي په دې صورت کې د سترګې نګدي لدون کې دی او د لړې اتسامو د لدو لپاره باید د یوې اينه کې ورکول شي چې هغه اينه کې د مخار او اډسيو درلودونکي وي او دغه مدلې به هغه ځا هغه اشخاص دي چې تصویر د سترګو د شبکې په شاکې تشکيلي کې په دې حالت کې د غسترګې لری لیدونکې دي او نشټه ارسامو دي لیدلو لپاره بیا هم به دوی ته آینه کې ورکول شي په نتیجې کې هغه آینه کو څنګه به دوی استفاده کری چې د محتبه اډاسیو درلودونکې نبه دي شکل سره ستكون کو دغه دوه ډلو اشخاص او ته عاینه کې ورکول کیږي یو خبره چې تاسو تل باید په نظر کې ونیسي چې دکون کو هیڅ وخت د هچ جا د عاینه کو څخه استفاده کوي په خاصه توګه هغه عاینه کې چې مونږ ورته شماره داري یا نمبر دار عاینه کوي یعنی دا د مشخص او ادسیو درلودون کوي دغه عمل په تکرار سره د سترګو ذیفیته سبب کیږي نبه دي شکل سره ستكون کو دغه اي بون امکان لري چې زموږ سترګو کې ارحامه استشي نو سره ز خپل د لواسټ بلې برخې ته تر دې د مه سوکمه پختونه نه لري سکون کو؟ نه استاذ ډیر ښه نه څنګه پختونه نه لري په با بلې برخې باندې خبرې کو سمنګ د لواسل بلابره هم مایکروسکوپ ده شای داس د مایکروسکوپ یا مایکروسکوپ نو موریدلې وي ستكونکو په خاصه توګه په بیولوژي مازمن کې مو د مایکروسکوپ په حق راځي معلومات تر لاسه کړي کله نو ستكونکو مایکروسکوپ هغه وسيله ده چې د هغې په جوړښت کې له محدب عدسې څخه کار اخیستل شوې ده د مایکروسکوپ واسطه مونږ کولی شو ډېر کوچني اژسام چې زموږ سترګې د هم د وایژسام یا هم د همده موجودات د لیدلو وړتیا یا قابلیت نه لري وګوره لکه اميب ميكرو بونانا بات یو حیواني حجره د همدغه مایکروسکوپ واسطه و وینو دې ساده ما ساده مایکروسکوپ په خپل جوړښت کې دوه معتب اديسي لري چې دی یو وستوانی ډول لولي په دوه سو کې کې همدغه اديسي زې پزې شيوي دي او په اديسي باندې یو کوچنی سرغ هم موجود دی چې په مخ کې کوچني جسمونه کې خودل کېږي او په همدغه جسمونو باندې نور خپروي یا هم نور منتشروي دغه اديسیا د شید اديسي په نامه یې دي او هغه اديسیا څه سترګې د هغه په شا کې زینسي تورسومنګ وکولې شو همدغه ځامه ګورو بیا داسې ته کوم ډول د سیویل کې سکونکو به دې ډول داسې ته د سترګو داسې وې کې خو دا ور آ داسې کوچنی مهراقي فاصله هم لري نو پو خلاصہ توګه کوي اوس د کوونکو مایکروسکوپ هغه د سیلرې چې د هغه په واسطه مونږ هغه څه موږ سره د هغه څه مو د لیدلو وړتیا نه لري او سربیره پردې مایکروسکوپ دوا د سیلري چې دغه دوا ادسیه یو د سې د شې د ادسیه په نوم یا دی او بل ادسیه هم د سترګې د ادسیه په نامه یا دی نو اوس د کوونکو دا هم د مایکروسکوپ برخه وه نو په طن انالري او هم په طن انالري یعنی ننانای لوس مو هم په سماتو ګستکړي نو چې کومه طن انالري وس رازوخ بل ننانای لوس خلاص وکړو ګرانه څه کوونکو په کلي كو شکل سره موږ په ننننیل واست کې د سترګو په حق له معلومات ترلاسه کړو په خاصاتوګه د سترګو د غایبونو په حکlumat معلومات ترلاسه کړل دا چې د دې امکان موجود دی چې کوم غایبونه زموږ سترګو ته راایستشي سربیره پر دې د هم د غایبونو لپاره چاره مو همول وستل او بل مو موضوع چې په نننې لوست کې ول وستل هغه مایکروسکوپ دا چې مایکروسکوپ سره ول یو وسيله د او د سره لپاره د مایکروسکوپ سره کار غوښتل کیږي نو ځکه کوم کو دا زمونږ جنن نې لوست موضوع وته نننن نانیلوس بخاتمه دو سره منګه د وټولګي د فزیک مضمون هم پاتې ورسول چې په دغه مضمون کې مو زیات زیات شمیر معلومات ترلاسه کړل په خاص توګه د فزیک الا موویژن نو ستاسو کوم مطمئنه یم چې د فزیک مضمون دا موضوعات مو په سماتو غوسته کړی ځکه چې لري په ژرپوري او خواندور موضوعاتو نو زمنګنن نانیلوس هم دلته پاتې رسیدي چې تاسو کوم پختنن نلري او د نننن نانیلوس موضوعات مو هم په سماتو غوسته کړی او زکو رانی دننه نو بته لکه څنګه چې وویل ستکه مونږه زمونږ کتاب پای ته رسیدي نو زمونږ سفر کې هم پای ته رسیدي نو ستاسو کورنۍ د دا چې دوم سفر کې د لندې پښتني خپل کتابچو کې و لیکي جوابونه او ته هم پیدا کړئ او جوابونه و لیکي او بل هره چورګي تراتري د ځان سره یې وروړي زمونږ نن نه نه لوس سم د ته پای ته رسیدي په دې هله چې د نن نه نه لوس موضوعات مو په سمته وغځ کړئ په بل تاسو د پیلوړاندې لند د ماخلو